او زما د روژه ماتي ټایم دی. واو نایس، ډېر ښایسته هغه ده که چې زه ویډیوګانې جوړې کړم څومره خوند به کړي. دا هلته کې هلته بالکل وروستو بېخوټو صادق اوسېږي، دلته کې دا اوبه دي میان ساتلي دي. بېخوټو صادق خو ته مې بېخوټو صادق نه یم، بېخوټو جیا ده او بېخوټو صادق دی. پتې کړه ما ته خو ښکارېم نه چې ته تا سره څه شتې او ګناه شیشه ټاکلې کړو. دا وګوره ما ځان له اوس ټول ورځ مې کار وکړو او بیا راغلم ځان له بېریژې پخې کې. او فل کچ دی او دا میزان لري بخې کې او دا خطر مدارو جو خای مدارو جو خای لګیا يم زلا په خوم زلا د غشه ویلې ما ماف کا پوي شي چې زدا کار ختم کم مړه ته څه کې یار ولا غزه کې چې زکه نو سونه خون وکي دلته د شیشي ډرس ته چولې او مینه واره لایف راغلې چې څوک دې ټچ می نه اٹ کوله روښه تانو مې ازو کو کوري تانو مې ټچ می نه اٹ وي ټچ می تاش مینات مطلب تا شیشی شیشی ډرس چولای کنه دا بس وک تاش کوله نشي خو بس رو د شیشی ډرس پدې چولای نه کنه شیشی که خوره ټول ښکاری رب دې لګیو کا نو تا غل لوام کنه په دې وجه خو تاش مینات ستانو وی نه کنه هغه ته واچو ته واچو شیشی والا خپل دې تبک راشه خپل دې ستا تبک راشي ترګ مها مخ دې مینه والو په کمن جارو راشی ٹکو ستر تاثیر بربند بتور کے پاکستان جوڑی